بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه دوستانو، هرکلی درته وایم د HTML پنځم درس ته. نن ورځ به موږ تاسو په دې باندې غږیږو چې د ویب سایټ جوړښت په څه ډول باندې وي. یعنې کله چې موږ تاسو یو معیاري ویب سایټ جوړوو نو کومې برخې لري، لومړی کومه برخه لیکل کیږي او د هغه ترتیب په څه ډول باندې وي. راځم مخکې له دې چې کوډینګ ته راسو، ورډ فایل خلاصومه. موږ تاسو سره په د یو معیاري ویب سایټ په جوړښت کې دا څلور برخې وي. لومړی موږ سره هیډر ده، بیا ناویګیشن بر یا ناویګیشن مینو ده، او په څنګ کې مین برخه ده چې په هغه کې مختلفې سیکشنې وي، او وروستی برخه فوټر برخه ده. هیډر برخه لکه د انسان په وجود کې چې مخ ده که نه، نو کله چې موږ تاسو یو ویب سایټ ته ننوځو لومړی موږ تاسو ته هیډر برخه ښکاري. په هیډر برخه کې د هغه ویب سایټ لوګو وي او لږ د ویب سایټ په اړه باندې لنډ ډسکریپشن وي. تر څنګ ناویګیشن مینو کې لینکونه وي، موږ مختلفو برخو ته بیایي، د یو دروازې حیثیت لري، او په خوا کې مین برخه چې دلته اصلي کنټینټ او محتوا وي د ویب سایټ، ټول معلومات او هغه ټول اصلي مسایل چې وي هغه په مین برخه کې وي، مین سیکشن کې. په مین کې بیا نور مختلف سیکشنونه وي، یعنې په دې برخه کې ډېر زیات مشخصات او معلومات وي. او وروستی برخه موږ سره بیا فوټر برخه ده. فوټر برخه کې موږ د کاپي رایټ کوم رایټ چې دی هغه لیکو. نو لکه څنګه چې موږ تاسو ویب سایټ کې هیډر او فوټر برخه لرو، موږ کراس ورډ پروګرام وګورو، دلته هم موږ تاسو سره هیډر شته، په دې شکل باندې ګورئ. همدا رقم فوټر هم موږ تاسو سره شته په د صفحې په وروستۍ برخه کې. نو کله چې تاسو اداري مراسلات لیکئ، هغه به مو لیکلي هم وي، مکتوب شو یا پیشنهاد، استلام، هر ډول مراسلات چې وي، نو یو اړخ ته یې لوګو راځي، د په خوا کې د ادارې نوم یا نور مشخصات وي. نو په ویب سایټ کې هم عیناً موږ ورته شکل د هیډر او فوټر لرو، خو تاسو کولی شئ هغه ته په خپله خوښه مشخص ډیزاین ورکړئ. دا چې څنګه موږ تاسو د ویب سایټ هغه چوکاټ جوړوو، لومړی کومه برخه لیکو، بیا کومه برخه لیکو، ترتیب یې په څه ډول باندې ده، او څنګه دا برخې ولیکو. راځم ویژوال سټوډیو کوډ ته، فایل ما الریډي جوړ کړی ده، ایکسکلمیشن مارک لیکمه، انټر کومه، ویب سایټ ته مې نوم ورکومه. موږ به لومړی هیډر برخه کاروو. ویب سایټ ته نوم ورکومه چې اتلټیک ایډیټ سیمپل ویب سایټ. صحیح ده. راځم باډي برخې ته. په باډي برخه کې موږ تاسو کله چې هیډر انټر کوو، موږ تاسو سره د هیډر ټګ شته ده، هیډر ټګ به ولیکو. په دې کې موږ تاسو کولی شو د هیډر اړوند معلومات ولیکو. راځم یو ایمیج انسرټ کوم هیډر ته، یو لوګو راوړم هیډر ته. صحیح ده. لکه په مختلفو ویب سایټونو کې به تاسو لیدلی وي چې د اړوند ادارې، د اړوند ارګنایزیشن یا کمپنۍ لوګو لیکدلی وي. زه راځم، ما سره دلته یو لوګو، یو تصویر ده، HTML کورس ته راځم، او دلته ما سره اتلټیک په نوم باندې یو ایمیج شته ده. د دې پراپرټي ګورم، هغه ایکسټنشن چې د JPEG ده. راځم کوډ برخې ته راځم. ښه، IMG ایمیج سورس به څه وي؟ تاسو دغه درس موږ تېره ورځ ویلی یو، انشاءالله تاسو ته به یاد وي، مشکل به نه وي کې. سورس موږ سره شی ده اتلټیک، الریډي ما ته راغی، انټر کوم او د تصویر په اړه معلومات ورکوم چې الټ ویب سایټ لوګو. اوکې، ویټ ورته ټاکم، اندازه یې څومره؟ 80. صحیح ده. تر څنګ یې هایټ هم ورته ټاکم چې دا هم 80، او ټګ کلوز کوم. د دې په خوا کې راځم لاندې، دلته یو سپن ټګ اخلم، SPAN سپن. سپن ټګ په دې معنا چې که زه اوس لیکنه وکړم هغه به د لوګو سره په یو لاین کې راځي. صحیح ده. سپن ټګ کې زه لیکنه کوم، ورته لیکم چې یو سټرانګ ټګ هم اخلم، سټرانګ. اوس دلته چې لیکل وکړم دا به یو الیمنټ شي. نو صحیح ده. سټرانګ ټګ کې زه لیکل کوم، ورته لیکم چې یو څه به ورته ولیکم، یوه لیکنه به ورته وکړم چې وی ټیچ نو اتلټیک، مثال په ډول باندې هر څه ورته لیکلی شي، مشکل نشته. یا ویلکم ټو
بس همدومره کاپي ده. صحیح ده. راځم دا کنټرول اس کوم، دلته راځم براوزر ته راځم، فولډر خلاصوم، دا اوپن کو. ګورئ لوګو هم راغله ما سره او لیکل هم راغله. که وغواړم دا لیکل زه سنټر ته راوړم، هغه په سی اس اس کې موږ تاسې بیا کوو. خو اوس دلته درته لږ په دې خاطر باندې چې تاسو ته جذاب شي راځم ورته لیکم چې سنټر. صحیح ده. سنټر ټګ راخلم. نور اړین نه ده چې موږ تاسو دغه کار دلته وکړو، دا موږ تاسو باید چیرته وکړو؟ په سی اس اس کې. دا معلومات ما سره سنټر ته راغله. غواړم یو خط لاندې وکاږم چې دا هیډر ما ته معلوم شي تر دې ځای هیډر و. اچ آر موږ ویلی و چې هاریزنټل لاین ټاکي. صحیح ده. دا ما سره هیډر برخه شوه. په دې شکل موږ تاسو کولی شو په خپل ویب سایټ کې هیډر برخه راوړو. نو وروسته چې موږ تاسو انشاءالله کله پرمختللی ویب سایټ جوړوو، دلته به موږ تاسو سره ډارک موډ وي، سرچ برخه به وي، د ژبو د بدلون برخه به وي او ښایسته ډیزاین به وي انشاءالله. وروسته به راځو. موږ صرف په ایچ ټي ایم ایل کې د ویب سایټ چوکاټ او سټرکچر جوړوو. ډیزاین سی اس اس برخه ده انشاءالله هغې ته به بیا راځو. راځم هیډر برخه موږ سره خلاص شوه. دوهمه برخه چې ده موږ سره هغه ناویګیشن برخه ده. په ناویګیشن برخه کې مختلف لینکونه وي البته. موږ یوې بلې صفحې ته وړي یا موږ یوې بلې برخې د ویب سایټ چی کوي چې موږ یو غواړو هغه باندې کلیک وکړو، همغې برخې ته مو وړي، یعنې د یوې دروازې حیثیت لري. صحیح ده. راځم د نو د هیډر څخه وروسته لیکل کېږي او د نو ټګ په تلو باندې موږ هغه برخه چی کوو ډیکلیر کوو، هغه انزرټ کوو. راځم نو ټګ مو ولیکه. په دې کې موږ تاسو مثال په ډول زه ورته لیکم چې موږ وویل چې دې برخه کې زیاتره لینکونه چی کېږي لیکل کېږي. د لینکونو لپاره موږ ویلي وو چې ای ټګ لرو او په ای کې بیا د ایچ ریپ اټریبیوټ استعمالوو. مثال په ډول دلته زه کوم لینک اوس نه ورکوم، صرف چی کوم یو لینک ساده لینک چې هغه پټ ونه لري، مثال په ډول هم. صحیح ده. چې ما هم ته وړي او د دې په خوا کې دوهم لینک چې ورکوم هغه به داسې لینک وي چې ما چېرته یو ډیسټینیشن ته انتقال کړي. راځم دلته ورته لیکم څه شی https www.facebook.com، یعنې دې څخه زه وکولی شم فیسبوک وکاروم. صحیح ده. دلته ورته لیکم چې go to book. صحیح ده. راځم یو بل ګوګل هم ورته کوم. په دې شکل تاسو کولی شئ مختلف لینکونه دلته واچوئ او د کلیک په تلو باندې هغه اکسس کړئ. https.com. راځم ورته لیکم چې ویزیټ ګوګل. صحیح ده. او ترڅنګ یو بل لینک اچوم، هغه ورته لیکم چې اباوټ. صحیح ده. زموږ په اړه ساري دلته نه. اوس راځم دا بندوم، ورته لیکم چې اباوټ. نو په دې شکل به دا معلومات اوس څنګه ښکاره شي. که دا زه په دې شکل موږ کولی شو ناویګیشن برخه یا ناویګیشن مینو چې کو هغه کوډ موږ تاسو په ایچ ټي ایم ایل کې ولیکو. اوس دا ډېر نږدې دي. غواړم سنټر ته یې راوړم، عیناً کار کوو. صرف اوس یې وکړئ خو بل وخت یې مه کوئ. دا کار بیا موږ تاسو سی اس اس کې کوو. صحیح ده. اوس تاسو د پریکټس په خاطر باندې. صحیح ده. سنټر کنټرول ایکس د هر کار خپل ځای وي. مثلا دلته موږ تاسو صرف چوکاټ جوړوو او په سی اس اس کې بیا دې ته موږ تاسو ښایسته ډیزاین ورکوو. درس به نور هم جالبه کېږي انشاءالله. راځم سنټر ته راغی. اوس ډېر نږدې دی هوم ګو ټو فیسبوک که نه، لکه یو جمله چې وي، یو پاراګراف چې وي. دا غواړم دې ترمنځ فاصله ایجاد کړم. فاصله ایجادول په ایچ ټي ایم ایل کې داسې نه دي چې بس سپیس ووایه دا فاصله شوه، نه دا هېڅ تاثیر نه کوي. هغه موږ تاسو په اپیس کې کوو، دلته یې نه کوو. ګورئ دلته سپیس معنا ورکوي، خو دغه سپیس په ایچ ټي ایم ایل کې بې فایدې ده، معنا نه ورکوي. دلته موږ تاسو دې لپاره یوه لیکنه لرو، یو کمانډ لرو چې هغه بی اس پی سیمیکالن ده.
دا راخلم دا ما سره یو سپیس اوس دا کاپي کوم کله چې دوه وارې ولیکم 2 سپیسه 3 سپیسه 4 5 او شپږ دا ما سره اوس شپږ سپیسه سول دلته هم راوړم شپږ سپیسه او دلته هم ما سره څو شپږ سپیسه سول سیده دا کنټرول اس کوم راځم اوس یې ګورم دې نه وځم براوزر ته راځم دا سیو کوم سیو مې البته اوس چې کوم ګورئ اوس یې فاصله نسبتا زیاته سوله او زه چې ورباندې کلیک وکړم هم کې اوس کوم لینک نشته ساده ده سیده او ګورئ هم برخه سیده چې نسته ګو ټو فیسبوک به ما یو لینک اچولی ډایرکټ به ما چېرته یوسي براوزر ته خو فیسبوک کار نه کوي انټرنیټ نشته سیده ناټ کنیکټډ سیده او د دې په خوا کې ګوګل هم چلان او اباوټ نو دا ما سره اوس ناویګیشن مې نشوله په دې شکل موږ کولی سو هغه په کوډ کې راولو په ویب سایټ کې چې کو رامنځته کو تر څنګ راځم ناویګیشن بر څخه وروسته البته یو اچ آر یو هاریزونټل لاین رسموم بیا راځم مین برخې ته مین هغه برخه ده چې په دې کې ډېر کنټینټ او هغه اصلي محتوا چې وي همدلته لیکل کېږي د ویب سایټ اصلي معلومات همدلته وي او هغه اصلي برخه چې وي د ویب سایټ همدا مین برخه ده ځکه ورته مین هم وایي د مین ټک په تلو باندې چې کوو موږ تاسو دغه برخه رامنځته کولی شو په دې کې موږ تاسو سره مختلفې سیکشنې وي د سیکشن په تلو باندې موږ تاسو سره جدا کولی شو مثال په ډول دلته زه یو سیکشن ما رامنځته کړ اچ 2 یو هیډینګ اخلم په دې اچ 2 کې زه ورته لیکم چې اباوټ از زموږ په اړه سیده او دلته بیا یو پاراګراف اخلم پاراګراف کې ورته لیکم چې وی teach HTML and other language سیده او دلته د HTML څه کوم دا ورته strong کوم کنټرول X HTML سیده کنټرول V او د دې په خوا کې پروګرامینګ دغه شی کوم هایلایټ کوم یې سیده لږ جالب سي هایلایټ لپاره موږ کوم ټګ لرو مارک سیده کنټرول X کنټرول V راځو دلته ګورئ اباوټ اس کنه we teach HTML and other programming languages زموږ په اړه معلومات په مین برخه کې دې په خوا کې کولی شو یو بل سیکشن واخلم په دې سیکشن کې ورته ولیکم چې اچ 2 اور زموږ کورسونه سیده او په دې کې ورته لیکم یو لیست جوړوم یو ال ان ارډ لیست جوړوم موږ مخکې جوړ کړي و سیده تیر درس کې البته دریم درس کې ال آی او په دې ال آی کې موږ تاسو څه کوو HTML کورس لرو د دې په خوا کې بل ال آی اخلم بل لیست اخلم CSS ته ال آی بل اخلم په دې کې سری په دې کې ورته لیکو چې پایتان او نیټورکینګ په دې برخو کې موږ چې کوو کورسونه لرو سیده دلته راسم کنټرول اس کما او دا هم ما سره ښکاري چې دا مین برخه ده سیده او یو بل سیکشن اخلم ځکه مین برخه کې اصلي کنټینټ وي که نه د ویب سایټ ټول معلومات باید همدلته وي د ویب سایټ یو تصویر اخلم د برخه کې سیکشن جوړوم په دې سیکشن کې زه ورته لیکم چې IMG تصویر دپاره سورس او سورس چې شی ده مثلا هلته ما سره تصویر د پاما فولډر کې ویب ډاټ GPG الټ تصویر په اړه معلومات ورته لیکم چې ویب سایټ ایمیج سیده تر څنګ اندازه یې ټاکم او اوږدوالی ورته لیکم چې 100% سیده او هایټ یې ټاکم ورته لیکم څو 300 یا 350 په دې شکل ما یو ایمیج هم خپل ویب سایټ چې کو انزرټ کړ کله چې کنټرول اس کوم راسم لوډ کوم ګورئ ویب سایټ ها ایمیج هم راغلی زما ویب سایټ ته
تقریبا یو نسبتا معیاري ویب سایټ ده. هیډر برخه لري، ناویګیشن مینو برخه لري، د په خوا کې مین برخه، په مین برخه کې موږ سره لیستونه دي، هیډینګ دي، سرلیکونه دي او تصویر د موږ سره. او بله برخه چې د موږ سره په ویب سایټ کې له مین برخې څخه وروسته وي هغه وروستۍ برخه ده او فوټر برخه یې. فوټر برخې د راوړلو لپاره موږ فوټر ټګ لرو او فوټر ټګ کې بیا موږ تاسو څه کوو، کاپي رایټ انفارمیشن لیکل کېږي زیاتره. د هغه دپاره موږ تاسو لرو چې پاراګراف ټګ اخلو، په دې کې بیا موږ لیکو څه شی اینډ کاپي سیمیکالن مثلا اتل ټیک اتاتیا 2025 شپږویشت البته all right the survey session دا لیکم ورته په سټرانګ کې دا کټ کومه کنټرول ایکس دلته راوړم، اوس دا کنټرول ایس کومه دا سیو کومه راځمه. په دې شکل موږ تاسو کولی سو فوټر هم راوړو، مین برخه هم جوړه کړو. کله چې د ویب سایټ هغه سټرکچر جوړوو، چوکاټ یې جوړوو، هیډ برخې څخه یې پیل کوو، هغې کې لوګو وي، لږ ډسکریپشن وي، ناویګیشن مینو وي موږ تاسو سره، یا وروسته مین برخه وي، ډېری محتوا او کنټینټ په دې برخه کې وي، او وروستۍ برخه چې موږ سره وي هغه فوټر برخه وي. غواړم فوټر برخه سنټر ته راولمه، کنټرول ایکس کومه ده، ما سره سنټر ته راسي او د دې په خوا کې غواړم دا سیکشن هم سنټر ته راولم د مین برخې. اوس که دا چی کړمه نو په دې شکل چی سو زموږ د ویب سایټ چوکاټ چې په هغې کې موږ تاسو سره څلور مهمې برخې ولې، هیډر و، څنګه یو هیډر جوړ کړو، ناویګیشن مینو وه او مین برخه وه، تر څنګ یې فوټر برخه وه چې ټولې مو په خپل ویب سایټ کې راوستلې، او یو سمپل چوکاټ د ویب سایټ لپاره موږ تاسو په HTML کې جوړ کړ.